اس خبر دے دا روجود دا رمضان دا یوسو مسائل دا روجی دا رمضان دا اللہ نوری بیانی احل لکم لیلت الصیام الرفث الی نسائکم حلال کڑی شوی دستا سود پارا پشپ دا روجو کی یوزے کے دل دخپلو بی بیانو سرا در وجو پشپو کی در بیبیانو سر ملاوی در اللہ ویسی دی حلال دی سبحان اللہ در اسلام پا شروع کدر سخ حکمو او غدا چی چا با رو جماعتی اوکو یعنی ما خام نور دوب شو رو جماعتی اوشو در دین و رست کسوک اوده شو نو پا دبان دی بیا خوراک سخاک او دا خزی سر کوروالی دسته شو دبان شو تو سبا رو جماعتی پوری نو پایی که او مشهور واقعا چی اگه دا دیر محدثین راولی دا دا قیس ابن صرمه الانصاری رضی اللہ عنہ واقعا دا ذکر علماء دی پشان نزول کی ذکر که اگه دا چی دا او غریب سڑو پتی تا بطورا تو نو یو رز دا پتی نراغ دیر ستڑے و کور تراغے او خزی تیوی چی خوراک را لراوالا و گئی شیر روجے و نو دگا در روجماتی ٹیم دے و بس دے راغے و بس ویرالا نو خزی غریب گرزی دے چی دا خوراک و رو گوری نو پا دور کی دے و دے شیر والتی چی و دے شوی نو بس پا دبان دو خوراک بیا بنشو خزی سر نزدیکتون بنشو نو سبای بیا رو جوا اقشان نو بیا بیوششو و دوی مورز بیا بیوشی رالا نو اللہ دایت نازل کو درشان عمر بن خطاب و کعب رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہما دیدوانونا سهو سرا جماشه و ده بیبیانو سرا نو دیر پی خپو دشپی ده خزو سرا کرواله ده اسلام پا اوله که پر وجه که ده نو روا اوله که جکره ده روجه پرشو نو ده دوینه جماشه و نو پا غیر دیر زیاد خپو رالو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله زیاد رسول ده کار رانه شوه ده ده روجه و پشپو که زمانگنه ده بیبیانو سرا کرواله شوه ده واللہ سبحانه وتعالی خبر آسان اکڑا دایتی نازل کو سب مہرمان رب دی نو اس لئے چی اللہ اولی و خبر دمخ کن لگے سخت کی بھی آسان کی دا دید پار چی تا تا اغخپل نعمت رہ کر رکی اغخپل رحمت او شفقت رہ کر رکی او دارت رہ کر رکی چی گرے زب پہر سب اندی قادری ہوا او دارت رہ کر رکی چی زمانو گرے سکتا پوس نیشی کولے چی سکوما گا کوما نالاوی جائز دی حلال کڑیشی وی دستا سو دا پارا پشپا دا روجو کی یو زکی دل تخبلو بی بیانو سر منور چی ڈوب شی او دا سہر دا راختو پوری جائز دی چی او سڑے دا خپلی بی بی سر کوروالے کئی